टीटे स्तरे की गरजी चे हर चेर तवी ध्रुन सड़ाए द बल छावरत न गोरी बख्त यमा पुख्तुन यम बेहजल वजल के रम बदबخت یما پختون یم بے حجل وزل کے رم اے خدایا ستا په دومره کائنات چې محفوظ نیم او سرکار زد دے مسلمانای ته حق حیران یم مندر چې خ محفوظ یم خو جماعت چې محفوظ نیم بدبخت یما پختون یم بے حجل وزل کے رم اے خدایا ستا په دومره کائنات چې محفوظ نیم سرکار زد دے مسلمانی تا حق حیران یم مندر چه ش محفوظ یم خو جماعت چه محفوظ نیم او کډیر خفایما خو بیا می پخندا کی سرا کډیر خفایما خو بیا می پخندا کی سرا یاران می دومره په حسان غم ته نور کوي او غم به وزلای وم کدا غی وا اسره می نه وای ما می د مور پلار دواگان غم ته نور کوي او دو شیر نور چې ندی په جنگ وشي او ندی په لخکرو وشي همند خدای راولی دا خود ملګرو وشي ندی په جنگ وشي او ندی په لخکرو وشي همند خدای راولی دا خود ملګرو وشي او که جناور یو نو د یو بل سره شکر دی ویو که انسانان یو نو خبر دی په خبرو وشي کا جناور یو نو د یو بل سره شکر دی ویو که انسانان یو نو خبر دی په خبرو وشي او خیر د یو چو پښتان بیا په دما کې چې مړکا تور پنجاب په بندوبس په د ډالر اوسی خیر د یو چو پښتان بیا په دما کې چې مړکا تور پنجاب په بندوبس په د ډالر اوسی او دو شیر نور معذرت سره چې مطلب چې هر یو رښتس لتر مطلب مادودا کدا سی وی په محبت ته پابندی ولګي مطلب چې هر یو رښتیا سره تر مطلب مادودا کدا سی وی په محبت ته پابندی ولګي او زه خدا وایم په سندره پابندی شد خو زه خدا وایم په غیبت ته پابندی ولګي زه خو دا وایم په سندره پابندی شد خو زه خدا وایم په غیبت ته پابندی ولګي او یو د نکاب عام کړي او بل د شامله اجازه نور د دنیا په ثقافت ته پابندی ولګي یو دی نکاب عام کری او بلا دی شامل اجازه نور د دنیا په ثقافت دی پابندی و لگی او غزل چو شیرونا که هر سشی خودم را بی نوا دی سڑای نسی که هر چسی خودم را بی نوا دی سڑای نسی جم مڑ دی سی خما غند تنها دی سڑای نسی که هر سشی خودم را بی نوا دی سڑای نسی مړ دی سی خما غند تنها دی سړای نسی او غریب دی وی ذلیل دی وی بے وس دی وی خیر دا غریب دی وی ذلیل دی وی بے وس دی وی خیر دا یا خدایا خو محتاج بی خی د چا دی سړای نسی غریب دی وی ذلیل دی وی بے وس دی وی خیر دا یا خدایا خو محتاج بی خی د چا دی سړای نسی او پاگل دی سی پروا نست یو څوک پچا پسے پاگل دیسی پروانست یو چوک پچا پسے پدار دیسی خو خلکو د خندا دی سڑای نسی پاگل دیسی پروانست یو چوک پچا پسے پدار دیسی خو خلکو د خندا دی سڑای نسی او کردار دومره خراب نه چې پتا تفسیری وسی کردار دومره خراب نه چې پتا تفسیری وسی بلا دی سڑای ووی بلا دی سڑای نسی کردار دومره خراب نه چې پتا تفسیری وسی بلا دې سړای وای بلا دې سړای نسی او اجازه په دولت پسې ترجای منډه پکار ده اجازه د کارون غندې رسوا دې سړای نسی اجازه په دولت پسې ترجای منډه پکار ده اجازه د کارون غندې رسوا دې سړای نسی او چو شیرون نور چې خوند خلی نور چته نه ګوري دا خلق د بلچا زړه ته نه ګوري او وی چې په سرور چې نو نغمې اوري څوک د چا خاده یې اومړه ته نه ګوري او دا خو په هر نفس باندې راتلون کیدا مرګ ګوره واړه زاړه ته نه ګوري او ټیټې سترګې ګرځي چې هر چیرته وي درون سړای د بل چا ورته نه ګوري ټیټې سترګې ګرځي چې هر چیرته وي درون سړای د بل چا
ورته نګوري او دغه محفل مناسبت سره یو چو شیرا چې قسم د دنیا کې یو طاقت زور تټینګ سی منصور صاحب قسم د دنیا کې یو طاقت زور تټینګ سی خبره چې ساتي سره غازی او مولای وا قسم د دنیا کې یو طاقت زور تټینګ سی خبره چې ساتي سره غازی او مولای وا منصور ته وصلې ونو اغه په دار کو الله دې چاته نکی د قاضی او مولای وا منصور ته وصلې ونو اغه په دار کو الله دې چاته نکی د قاضی او مولا یوا ار هغه شاه مالک و نام د پاره کړه دوزخ ته به وی لار د قاری او مولا یوا هر هغه شاه مالک و نام د پاره کړه دوزخ ته به وی لار د قاری او مولا یوا چکل به اجازه خوری دجال په مخ شا پیړې چکل برا جی سره می دی او مولا یوا والسلام.